نن سمن سره د عوامي ناشنل پارټي په پختونخواي سمله کې غړې او د عوامي ناشنل پارټي یو ډېر خبر کرا مېرمان ياسمين پرمات خان ناسته ده راځي چې تاسو سره دا غو په جنګلو کو دا غونه سپورټن موغو بيبيرا لمبي دا چې تاسو منتخبله په جنګلو وک خپل تعارف وکي زما معلوم یاسمین پیر محمد دی ز دا پیر محمد دوم چې دی دا زما د پلار دی ز د عثمان زو کې پیدا شوی یم او د یو خدي خدمتگار په کور کې چې اغه خپل ټول عمر د خلکو د خدمت لپاره وقف کړو او د اغه پلار د زماني کوکو اومو یا زماترو نه دي یا زماني کونه نکمه دي نو دي ټول خپل جون د پختنو د خدمت لپاره وقف کړي دي نو ځ خپل ځان سره د خاوند نیمنلیکم زماتول ډاکومېنټس د یاسمین پیر محمد په نوم دي زکه زدا نوم لیکم د پلار بې بي اول بره شو او ستاسو د پلرګني تاسو ذکرونکو د والي سب ذکرونکو لمبه واګه تراشو د خدای خدمتګار تحریک سره د هغورښت یا د اوامنشل پارټي سره ستاسو د خانه‌دان تعلقات دی باندې ملګر ا زمانی که چونو هغه اومپدي تحریک کې پاتې شو بلکې هغه د باچا خان ملګریو اغيبه اکثر به زمانه نیا او پلاری دیب خبري کولي چې باچا خان ډومبي منګه مشرکان او هغه راغي زمنګ اوجريته لکه اغيره واست الټکي خپل ترورانو خپل خاندانونو الټکي یو تختپوش پروت نو دا تختپوش نه تخت جوړ کو یني استيجې ته جوړ کو او پاره ماندی باچا خان او درو او د خپل خاندان خپل کسان چې سونو یا د اغي خپل امصای چې سونو بہت مانزو کی هغه ټول را ټول شو او باچا د هغه ځینې خپل تاریخ شروع کړي دې اوس ام په هغه سره په خپل خاندان کې لکه زموږ په خاندان کې داس یو کس نه چې دې بلې پارټي تتیلې او یا بل څه دغه باندې ورغلی ټول ام په دې یو پارټي کې دي او د پښتونخوا خدمت کوي وېلی باغ سره د 402 سره دوا ټالوخ ته نو تاسو خو باچا خان خپل واند هم لیدلې بالکل باچا خان ما په خپل ماندی اوملي دلی دي بلکې اغله خوراک ما په خپل تیار کړی دی کله زه دته دومره ما چې هغه په اسپیټال کې پروت دلته په لیدینګ اسپیټال کې او زما خاون چې دی هغه ډاکټر زما کور په اسپیټال کې دنن او د اوس چې په دا بیلډینګونه دی خو جوړ شوی دی دلته مخک لوې لوې دوه دری کور ز په هغه کې اوسې د مانو باچا خان کپڑے به ما په خپل باندې نینځلي د هغه د خامطا لوې لوې جامعې نو زما سره د کار یو جنیوه هغه به ما ته وی هر بی بی زټولې جامعې نینځل شم خو د بابا د جامع زکني شم نینځل دیر درنی دی او غټی دی د بابا جامی و ما پخپل مان دینځلې د اغه سره په دوه جوړی جامی وی یو به غست وبا او بل به مال رولې ګل نو ما پخپل لاس د اغه جامی دینځلې دی ما پخپل لاس اغه پخلی کړی دی او ما وسر ډیر وخت ته پورې مونږه پاتې شي ویو اکثره به مونږه کولاړو کولی باخته بلاړو یا مامناړې ته دار علماء نوم چي د غنی خان کور چي زکه چي د غنی خان په زوی مانده په فریدون خان مانلې زما خور وادونه مونږه ډیر زه موږ چې بخور کړه لاډونو اکثره چې با په بابا راغي نو موږ به یو ځای ناس او خبري بمکولې خو چې په بچا خان کې کوم امينه و او کوم پختونوالیو او کوم اغه اغه هر یو انسان به دا غخته خاکساری چې څونه اغه کې وکنا نو زپ بل پختون کې پته نشته ماته اغه نخکاری یو ورځی ماته ویچ مال د جوار او رو روټه په خکه او مال رولې غنو داسې دوه ما جوړ کړ چې زما په لاس کې راتل چې ما وته اغه ورولې غل نو مال واپس رولې غل چې زه خدا نو خرم دا ډیره غټه ده بیا زه وله کومه نسیم بی بی راتوي چیرې دا سه چلوکه چې د پالش د ندبي چې دي د اثر والا پاک اووینسا او په ډوډه کې د نو دا غين به یو کوڑی او زین او هغه وترولېګه ما وته هغه جوړ کو او هغه مې وترولېګه نو بیا چې ورلم پخپل مې وليو سبوت ملا کې داخلو ماته او بچي استاديک جوړک دا س ډیر ډیر خبرې چې اغه پر دې سيز بالکل نه دغه کو بیا ما به اغه ماسته دا چکه ماستي چې دا به دا ډیر خو خو په اغه روز کې به زما به ټول به پیروړل ما به اغه اغه په وی چې دا مال ته منه کاو دا مال جوړو ير اغه چې د کل کل نه ما اغه په او تم تم نو تشورو کړی و یقینا کې چې د اغه روز نه اغه د اغه په او پیسې لگولوي آګه په سي بیا ورشته زه په تنيشته یو دوه درې ورځې ورنره لمانو ګلاله د اغين وسېچې دا اغې لې ور کړلې و غپې سي مال روړې چې بیا ورله مانو ماتې وي بچي بیا پېسي د تمې لو شوې نو ما ته په خنداشم مې اومله شوې دي سونه درکړ چې سونه راکړې وینم او وته وې چې زه دې خوښ شم ګلالې ته می خندل مې ګلالې ګورې یقین پر پیسو پتا امنه کوي نه دا پیسو نهغه خودي په چا باندې امنه کوي ته پوس دوباره وی کوي نو زه دې تم چې نیکه بابا خداسه انسان چې داګه سپیدا کوي دل یار اتلل دا ډیره ګران او ډیره مشکل خبره را بيبي تاسو ته ڕۆټي خبرو کړا بیانګ د پالې شو د ډبي د سايز خبرو کړی چې yeah. سو so, so جوه باچا خان uh, او دونه وړه روټه کم خوراک وکاو ا هر از اکثر بچا خنده خبره کوله بچا خن خوراک ډیر ساده او ډیر کم خوراک با او د اخو دي خور د منګ چوسکین او بلا بلا ډونګي پرتیو یو صدا غنه خوول او نبي دغه کول اکثر منګ یو سورځي تلو ویلی باختن او با ټینګړ به پخکړو زم ماپل چې هغه راغ ما یې زکورته زم ما تی کورته ولې زم ما تخلوخه ل ما یې زم ما خټو لخه پخښوا چې کچي باټي ګندې او منګیو او ا کچه دغه د بندنومایره د خګرانه د د خونی شکی د نو بس لاړو او اکثر به غنی باوا سره په دې دغه وی به یره تفزول خرچه ته ډیر زید سیزونه د دغه کړي میزونه د ډکړي غنی باوا ته اکثر وی مال بدینوم عبد الغنی خان نه کې خود مال د غنی نوم کې خود نه خود غنی ته بغا کار بو اس کومه نو اکثر په دې کې واغي یو بل سراټو کې ټقال او دغه کول خو باچا خاندی رجساده جون تیر کړی دی اغه کله تک اپريل ها سره ګوري کو د خوراک له ها سره ګوري پټانګه کې ګور هغه ګرځېدلې اکثره به د عمانزو ته چې براغه زمنګ د خپل خو خپلوان او رشتہداران وکرو چې ته چې بیس قاضي اولېد یقینو ک جاروبې راواغشتو غزي باغه په خپل جارو کو چې څوک به راسه دوی به نه بابا را کدازه جاروکوم وي تا د زه خو مخکمو د جاروم په مخکدې ولې نکولا سو سو زله زمنګ اوجري زمنګ کوسي زمنګ د زین نه د هغه په خپل پاک کړې دي اغه ډیر ساده جون دیر کړې دی غنيده اغه هاغه مال دی تاسو د اوګورې کو تاسو تبا پټمي چې د باچا خان زامونو تر اوسه پوري چې څنګه د باچا خان بلکه د بارام خان سونه جیدات پاتې شي ودي امعق جیدات دي اغه د ویلی خان سرمو اغه د غنی خان سرمو اغه د لالی خان سرمو دري خانه په اغه کې دي بلکه اوسې نسیم دي په اغه معنی اغه خانه او اغه دغه کېږي بچا خان په ټانګه کې ګرځېدلې بچا خان پیاده ګرځېدلې بچا خان په نوې موټر کې نه دي ګرځېدلې که تاسو وګورئ اغه ټو لومروم د ملنګې تر کړې دي او ملنګ او ملنګ لار ب عجيبه خبره خدا دا, دا, دا دواړو نه کزیته دا د ډاکټر خان سیب خبرونه کومه د ام یو زیاتی ګوتا سو ډاکټر خان سیب کتلې ون اغا چې کلا سیم هوس ته راته یو بکس سره راغلی او بیا چې واپس ته یو بکس سره لاړ او چې د اغه د مرګ نفس د اغه اکاونټ وکتل شنو پای کی ټوله ټاله د اغه سره لز ضرورت وي نو د دې نه تاسو په خپل اندازو لګوي چې دا خاندان سونا صفاده بلکه اغي د دې سيزون شوک نه کوي اغي داوي چې یو پختون مونږه خوشاله وګورو او موړ او پټي او وینو دا غبچه په سبق مونږه او وینو نو زمونږه خوشاله نو دا کم خلکو کې داسې پیدا کیږي د بيبي چې کله دا ذکر کوي چې د ډاکټر خان صاحب کله چې اکاؤنٹو کتل شو نو پوهه کله ضرورت وي نو ماته بلوس د عوامي نیشنل پارټي د سرمشیر اسفندر وله خان هغه خبره راایه د شي کم چې کیپټل ټاک کې حامد میر ته کاولا چې زموږ سره خپل ګاډی نشته او کله د یوخ کې چې د سټینډینګ کمیټه مشر یم نو ماته سرکاري او غاډه راکړي کفرسکا دا زماده د سملې ممبرشپ ختم شې زکور تزم بیا وځر لچرتا سیکنډ هاند گاډه ګورم بیبی د تاسو سیاست ته عملي سیاست تک نه را یر زه خو کو د تدو ما چې کلر نسیم بیبی سیاست تر وته لا زه د اغه سر جخت وروتم بلکې اغه مړمبي زلماند زمنګ د کوره زم ما پلار ته اغه رور ویلو او اغه د ته خو ټول خلګ او د پراتو بلکې زمو پښتانم ډیر او د پراتو نو نسیم بیبی او منګر او وته او د 4 صدی او د اوتمنزو په بازار ماندی منګرالو او خلکو ته منګه بنگړیو غور زل چیرې یا خدا بنگړي واچ ویتا شکور کې کینې یا روز خپل <سؤال> سیاست <سؤال> او د الاريو سي تاسو اوكي نو دا هغه روزه نظارتم زما هغه روزه کی په ووم جو باد کې ما سبق و دا هغه روزه لاروت ما چې تر سوره پورې جندي وساره حقیقت نه نو ما چې زب بد خپل کار خدمت کو ا يره کوزه ته تاسو و ما چې د ویلیخه اولی بابا لا چې بکله ورلو زما پلاخ ډیر مخ کې وفات شوې دي ځه هغه موږ له <سؤال> ځبه وره لمه او زه به ځان ته نږدې کړم پته نشته د اغه د سینې نه د اغه د وجود نه ما ته د سیبوی راتل کذ چې د پلار سینې سره یو ځای شم او هغه مینه به موږ سره اغه کول یو خو درشته داري دغه او بل اغه ته مشره مم او او هغه به د لکه زده اغه عمر کډیر کوم داسې مینه به کوله د بچو سره چې بنده به اغه خپل پلار مور به د بندنه ایرشو او داسې تسلیب د دا لدر کړله چې څنګه مور او پلار بندل ورکي بیبی تاسو بچا خان څخه خبره وکړي ولي خان مو ولدو په ولي خان کې د بچا خان سونه اسرات ولید ا ير غو تاسو وګوره نو د بچا خان په کور نه کې د اغه دري زامونو په هغه خو خورني خاندېرو اکثره به چې زما د ډیر زیات خوخت او خوخ مې په دې دي چې د مور د د کټ نه توشي وې دا اما په کاره باندي وي خو چې بوچکم وليکا کا اغشته وو د پښتنو د خدمت لپاره زما نه کو ته پوسو کې کانال زم چې هغه ډیر نر او باذر او ډیر عچت انسان وي چې هغه د پښتنو مشر کې ځکه د پښتونومشي ډیره ګران ده نو وليکا کا غو د پلار اغه عادتونه په دې اغشتو چې بچا خانمه خپل ژوندګي قربان کړي او په دې خلکو ماندی او ولي خانمه قربان کړي په دې وخت پدې دغه باندې او اوس دا یو سلسله را روانه ده کوه سپند یار هانت وګورئ نو زمنګ د پختنو س داسې پیخ راشي یا داسې خبر راشي چې راده دغه کیږي د بسوک یره د بلل شو د مشر سره به ته پوسوک د مشرنا په مشوره والو نو هغه بیا خبره ټی کی می نو دا یو دغه عمره روانه زمنګ د خلکو لکه موږ چوي چې رپلارونیک دا مې داسې کړې د موږ خلکو یره زمنګ لیډر ویلخانه بچا خانه سفنديار خندا بکی کړي دا مې ولې نه دکړي بس منګ عادت کړي غی خل مشرانو داس ییچه اوس پر دې مشرانو ته پوسکو دیتم سترګي دا بکو تاسو د خاوند غاړې تعلق تسواد سره د مټي اې د حق زین د دغه ملکن ډیژن عواميیشنل پارت د سېنات یو سیټ د شهیدانو په نوم باندې زاهد خان لهوم ورکو یار دې خو ډیر خې وکړل زکه زید خان چې د نو اخو ام یو پښتنه ده او د اغه پلان ما چې د توري چې پلان په یو داسي سیسکی قرباني ورکی کننن او اغه د پاره اغه د ټول عمر یو خ غنزر مان دی وته ګوري زما په خیال ولی چې زه کوم ضرورتم کوم خپل ځانو ګوري ما د پلان خدمت ته کتلی دي ما د پلار هغه مينې تکتل دي چې د هغه د خپل پټې سره سونه دغدي هغه پلار ما په خپل جولې کې راغچتلی او زه دلته کې نن ناسم کو زید خان ته تا تاسو وګورئ نو د زید خان پلار هم په پا دې پټې کې شهید شوی دی زید خان د پورو دې زما چې زید خان د خپل پټې د پارسکي ناغه خپل پلار په خپل جولې کې روچتې او هغه به د هغه خدمت او د هغه شهادت وګوري ناغه ډیر ښکار کوي ذکای او پختنینه او دقیقه توکو او د غثاتل پکاری د تاسو سملی کې انس ته په پختور خو سملی کې دوامنه شتل پټای نمائندگی کوي تاسو ګرئ چې د نارينو په دغه ډامینټډ سملی کې او پختنا منبر هم سکردار نه کولی یره خ دې دینیکی غورز کو د پختنو په یو دغه مانده سدا س دغه راشي کنه نوځوې مچې وا نا زمنګ نه حق سانی دي دا نه حق سانی دا سې دي چې اوبغه پختنومه د خپل ځان قربان کی خو اګه ستاسو دا مطلبې چیرې دا چپ ناستی نو اغه اول د خپل رونو خلوته ګوري اغه اغه لګي اغه دغه کیږي چې کله د دې ته مخراشیه دا سونه اغه یو سیزم دی یو نه پریدي ځکه چې دا هر کومه پختنا مېمبر چې زمنګ راغلي دا نو دا سې داس داس کورنې نه راغلي دا چې اغه په شا خپل یو تاریخ پروت دی آغه خزر آغله د دې اسمبلی تديد د دا ارس داس نه دا چې داس آغه راغه را را کړې خانه پوري کړی نه دا نه داس نه د دا سواد هم وګړې سوسه فکر چې د امن دایمي دا دي دا. آز دا ير ا کو زیات خلکو ته تاسو وګورئ نو د آغې پزړی کې یو ير شتا زکه چې آغه ير طالبانو څنګه پریخه ده نو هغه يردغه غرید زړینې چې او زیډه هغه بم لګ وخه اخلي خو اوس چې وګورې او تاسو نو شکر دي امن دي هر یو سیز لکډیر په خه طریقې سره روان دي او خدي نو امن شته په تنا خزې چې نو هغه د خپل خاوند ته پاره د خپل پلار د پاره د خپل بچی د پاره او د خپل رور د پاره هغه لپاره چې داسې او درېږي چې هغه ته د ساسونی شي چې دا یو خزده زګه چې پختنی خځې ډېری نري ډېری بادري ډېری قام پرستا په خاون مینه په رور مینه په ځويم مینه اغي سره اوګه اوگا په اوګه رواني او اغه ار یو سیس کې و سره برخلي غزیم چې اوم دقه سي پکار دي په خپل لوماندې داخ پر خودل نه دي پر پکار